نن چې د زوی وادي سپینګیری پلارې د ټولو نه زیاته لکۍ پکې شي. د هغې خنزیر لکۍ چې وګورې دا پلار خنزیر زړه پودړه مورې چې وګورې چې په نکریزو روانې یا پوسکۍ چې یو قسم ګډا کوي کتلې خو به مې کنه زړه تمبله څه رنګې ګډېږي تورے بازے پسار دے گل دائی دائی آئی کا نہیں زڑا وکا کا مکاوا ایزا مادر زوی وعدہ دے قسم پا خدا دے چی ما پستر گولی دلی پلارم پا گڑا مالی دلی دے دا شاخائی تاخائی زامن خو پا کڑیر گڑی گی کا نا پلارے مورے نکریزی مال پا مخرازی کل از پورت از مایا لارک خز روانی نکریزی پا سری اموری را مخ کشی و سیب دوپڑای ور پسی اموری پا گڑی دی دلتا دروب جنی در زوی واده ده سیب چی گوری دا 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 کچی زامن در دو دو سو روپو گنتی روانی کرد کور ده وران شچ وران دیشی در پینزو روپو وری جی بخوری دو سو روپو گنتا ور حکومت تا وګورا که خدای پاک حالات کی سٹیٹ بینک کی در روپای لوٹونا ورکای نا پر روپای لوٹونو باندی یو د سلو کاپای در روپای در لوٹونو پر یو سل سلویخ یو سل دیر سٹیٹ بینک نا خرسی ولی چاپ دی دغو کی لگی دا گینٹو کی لگی چه دورا دی گوری سی بدا الکان گھنٹے بیا روانی کڑی دگا اوریجولا بتا سم نندر کے ڈیر تلی خوڑلی بمی خدا ہم پی پا دستونو کی تاسو وائی پا ایمان چی پا دے زمانہ کی دا ودونا دا دی قابل دی چی سڑے ورشی اور اٹھائی پا کیو دا دا دی قابل دی پر خوراک خدے چی غل چرتا غل درے تا ورشی او د دې ټول صبح سرات غل پکې پراتی او غوي خوري د دغه وریجو نه غل خوراک خوري تا د پیغمبر د سنتو خلاف وکړو پیغمبر وای من را منکم منکرن فلیغیره بیده فان لم یستطیع بلسانه و ان لم یستطیع بقلبه یو ګنا دی وکتا پلاس منی کا پلاس نشی کوله پجبا ورته وایا جب ہم نے شکولے پزڑ کے ور سرا قطع تعلق کا ور زما پدے دریو کے دا پیغمبر پا حدیث دا تھرو آؤٹ قوم پاکستانی پا یوم ایمان نشت دا معتبر و وعدہ پا نشتر حال کی چی التا ور خلاصی سرا دا خزو دا معتبر و وعدہ چی پا انٹرکان اٹھل کی وی التور خلاصی سرد بیگماتو دا غریبان وعدہ چی التور خلاصی پا دے حدیث دا پیغمبر دا مسلمان عمل ماتو خواه دا شیخ عمل پی نشتا دا جی عمل پی نشتا دا ملا عمل پی نشتا دا سوٹی سیب عمل پی نشتا دا پیر سیب عمل پی نشتا دا حدیث با پا پیغمبر دا پیغمبر دا ٹول قوم پا قیامت کے راٹنگ کھڑی کنا نا ساگا اوری جو تا بتا سو ٹنگ سنگش لا پا کی آوازو کی شیخ صاحب لگا دیکھ وخا را اوڑا ایدہ دیکھ وخا خون لگا نرم امی کنا خر سیلاب ام یاو سا دے حدیث تا گورا دامہ دین صراط المستقیم من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدیہ ٹول کلے و مالت پیرا ٹول شی چی کور دیوران شد آکار مکاوا چی نی منی وی نی سی چی نی شی نی وی پا جبا ہوا ہے نی ٹولا مالاو ٹول کلے تی بھائی کاٹو کئی مور دی چا دیگونا ور تسخاشی و سپوت ایوا چه
हो बकरी दास चाकड़ी दी तारो सब तो माँ तसो को चित्तवा दिला यार जी कार्ड में दर ले गले तर ना माँ से कार्ड जन दस वादला सोकर आगवाड़ा माँ न चाला वर्जमा